Subscribe my YouTube channel. Press the bell icon, select all for more videos. Stargo Tor da zra Takor, Zama, Ghazal, Janana. Stargo Tor da zra Takor, Zama, Ghazal, Janana. او دا ترس کاته دکلی پا ما بانده سچل جانانا او را تخکاریگی چی می وجنی بل مقصد دینشتا را تخکاریگی چی می وجنی بل مقصد دینشتا و خمارو سترگو چکلی داسی کتل جانانا او دمر مستی کی ای زړګیا شاته مرا ګوره دومره مستی کې ای زړګیا شاته مرا ګوره هسې نه ماته دي شملا نری غمدن جانانا سره لوپټه یې د مخ لرې کړه ویل څه غواړې ته سره لوپټه یې د مخ لرې کړه ویل څه غواړې ته او د خنداش نشو ویلې یا زما پاگل جانانا زه یې د مخ کتاب کې داسې مصروف شوی وم چې نه مې نور څه اورېدل نه مې لیدل جانانا او نن یې ویل هغه وختونه دې یادېږي که نه نن یې ویل هغه وختونه دې یادېږي که نه تل به چې پروت و زما سر ستا په سنګل جانانا ما به قیسې درته کولې ته به چوپ وې مدام په یو نظر به دې زما مخ ته کتل جانانا د وصال شپه به د اختر د شپې نه ښه تېره شوه تا چې به سره نه پوښتل ما به کول جانانا په سترګو سترګو کې خوږې قیسې د مینې به وي بس لیوانتوب و خوشحالی او خندیدل جانانا او باچا چې لاړې به واپس زما د غېږې نه ته په خوله به چوپوم په زړه به مې ژړل جانانا پخله بچو پاوم پزړه به مې جړل جانانا.